اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قال رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی واجعل لی وزیرا من اہلی ہارون اخی اشدد به ازری واشرکہ فی امری كَيْ نُسَبِّحَكَ كَثِيرًا وَنَذْكُرَكَ كَثِيرًا إِنَّكَ كُنْتَ بِنَا بَصِيرًا۔ سورۃ طٰہٰ شروع ابتدا کے قرآن کریم تذکرہ وا اللہ وحدہ ما نازل کر لے دا واضح نصیحت تے دا اللہ رب العزت دا وحدانیت تذکرہ وا دا اللہ صفتونو دا اللہ اختیاراتو دا اللہ دا علم تذکرہ وا ورپسے دا موسیٰ علیہ السلام تذکرہ شروع شوا اللہ ویزا عالم الغیبم پہر سباندے پوہ زیم موسیٰ علیہ السلام تو گورا دا خپل امسا دا حال نخبر نو موسیٰ علیہ السلام تو گورا التا کی نور اینی او آگے تا وی دا نار دے وی دا وور دے گورا لارتے ورکشی دا ظاہری لار دا غنا ورکشوی دا وی لار بشم چانا با تپوسو کم سکلار خودون کے با اممم او اغبا راتا لار اخی لار براتا برابر کی کلچ آغازے تراغے نو وور نو نار نو نورو آواز و توشو نا اللہ رب العزت دا طرفنا پیزار دیو باسا تب مقدس وعدی کی چی تو وعدا اما تو ورکڑے نو خبر واورا تا تا چی کم وحی کولے کی گی اول دا وحدانیت تذکرہ بیا دا اللہ رب العزت دا بندگی تذکرہ چی زما بندہ جوڑ شا او زما بندگی کوا ماتا آواز کوا زما دا ذکر دا پارا مز قائم وا قیامت را روان دے ہر یو سڑی لبا آغا سور کولے کی گی چی آغا سکڑی دا دے قیامت دورزینا تا چتا سکوا نڑی کنی ہلاک بدی کی بے تپوس تکاو وما تلک بیمینک یا موسیٰ ستا پا دے خلاص کی صدی موسیٰ قال ہی عصائی ویدا زمام سادا پا دے بانے زو خپلو ٹیک پہ لگو ما خپلو بزول پہ پانے سڑوا ہم نورم پا دے گے فیدشتی موسیٰ علیہ السلام تا اللہ وی زا وی غرزوا چی وی غرزوالا امسانا مار جوڑ شو اللہ وی وسی راو نیسا راوینیو بیا آغا امساوا وی لاستے پترخ کے کیدا چراوی باسو تکسپینو بغیر دا سعیبنا وی دا دو نخش وی زدا واخلا اولاد شا فرعون تا آغا سرکش شوی دے موسیٰ علیہ السلام خبرہ کئی اولنا خپل سباز عذرنا پیش کئی دعا کئی دا بازی سیزونو چی دا خبری دی مال دا کول پکار دی چی دا اکڑے شی نو دا خپلو دعاگانو بازی سیزونو غختل یوے یا اللہ زما سینہ کولاو کے بلوے یا اللہ ماتا زما کار آسان کے نو اللہ رب العزت تا محتاجو نو زکے دا کول اختیار من نو واقع و اختیار دا اللہ دی بلوے زما دخلے دا جبے دا غوٹا دا کولاو کے موسیٰ علیہ السلام وی چے پا ابتدا کے فرعون لے یو سپیڑا ورکڑوا داغی دا وجنا فرعون دیر غصہ شویو ویچی دے خو وجنم د فرعون چې کومه ښځه وه
نو داغه پزړه کې خود موسی علیہ السلام زه جوړ شوی و. ناغه ته دا څنګه وجنی وي دا وړو کې دی د پس پویږي وې نه دا ما تخکاری دا هغه سړی دی چې زما بادشاہي به د وجې نه ختمیږي. خیر د امتحان د پاره یو طرف ته سکروټې وي بل طرف ته بل څه. نو موسی علیہ السلام آخو د ډوکوالی نه الله رب العزت انبیاء علیهم السلام چې پیدا کړي د ډوکوالی نه وخیاري. نو هغه چې لاس وړو نو هغه بل شی ویوړو. په دې کې جبرئیل علیہ السلام راغی لاس یې ولټېل به هو د ورته کوله سکروټه راواغسته او خولې ته واچوله. د وړو عادت هم دی سشی راواخلی په خولې کوي سکروټه خولې ته واچوله نو جبه اوسوا باغی باندې د فرعون خزا فرعون ته قاروم شوا وګوره د پس پویږي نه خپل دی ولوسې زلا د سکروټه سوخ راخلی خو نه پویږي کنه. بهرحال جب کې وی لکنتو خو چې کله دا دعا وکړه نو ورپسې الله وی تا چې کوم سوالونه کړلی قال قد اوتیت سؤلک یا موسی کوم سوالونه چې دې کړلی ټول وشو. د موسی علیہ السلام د جبینه هغه لکنت ختم شو. ولې دا ټول کار نه خو د الله په اختیار کې دي. هغه کار هم الله کړو چې د جبه سیزله د پاره خله ولو سیزله په د پاره چې د فرعون د دې کم حرکت چې کول غواړي چې د هغې نه واپس شي. بل دعای دا کوله یا الله مال یو بوجو چتون کې راکې او بوجو چتون کې ویزر وی بوج تا بوجو چتون کې نو بوجو چتون کې په خلقو کې بازی په رونو کې عام طور باندې مشرور هغه زیات بوجو چتای. هارون علیہ السلام هم د موسی علیہ السلام مشرورو نو اکثر دغسی کله کله داسی چې بل یو روري منځ کې یا کشر هغه نمبر ویسی هغه بیا د خلکو د خپل رونو د خپل کوړمې داغه بوج هغه اوچتای داغي په کار راځي. موسی علیہ السلام یا الله زما ورور چې زما د اهل نه دی هغه زما د پاره ملاتړ وګرځي. هارون دې زما ورور دې اشدد به ازری زما ملا په هغه باندې مضبوطه کې و اشرکه فی امری زما په دې کار کې ما سره ملګری کې. الله تعالی طرف نو ویلې شو ځا تا چې کوم سوال نه کړلی هغه درکړې شو. ورور دې هم ملګری هغه ستا ملګری ستا ملاتړ ستا بوج اوچتون کې ستا سره پکار کې شریک. د جبې غوټه هم لاړه سینه هم کولاو شوه. الله رب العزت وی تا ته یاد دی تا باندې زما ګڼ احسانات دي. کله چې ته پیدا شوې هغه وخت کې صندوق کې واچولې مور دې او بیا په دریاب کې وغورځولې. دریاب وړې وړې ډوبېدنه او وی وړو د فرعون په دلبارې ورننېسته چې زما دشمن دی او ستا دشمن دی هغه ته راواغستې او هلته کې ستا پرورش ما وکړو ستا خور هم تا پسې درغله او د هغې تذکره کوي ما ته په ډوکوالي کې هم ستا مور ته واپس کړی وې چې د دې سترګې هم یخي دا هم خوشحاله وي او بل ته ګوره ته چې راتلې د دې راتلو نه مخکې مدین ته د تلو نه مخکې تا یو سړی وجلی و. دغه هم ما تا باندې یو امتحان کړلی د هغې نه ته راغلی مدین ته مدین کې د دومره وخت وویس
او د هغه ځای نه واپس وس را روانې په دې انداز باندې. نو لاړ شه فرعون ته، هغه سرکشه شوی دی، نو هغه ته خبره کوه، خبره غلی مه کښېنه، خبره به کې لعله یتذکر او یخشا، شاید چې هغه پن واخلي یا ویریږي. بیا وی یا الله داسې نه چې موږ لاړ شو هغه موږ باندې زیاتې وکړي. کله کله داسې سړی چې لاړ شي نو اچانک په هغه باندې حمله وشي، خبرې ته جوړ نشي، نو یا الله داسې را سره ونه شي. او داسې هم کېږي چې کله خبره واوري او د هغې نه وروستو خلک بل وشي او راپاسي. الله وایي د دواړه نه کېږي، ځه نه مخکې څوک زیاتی کولی شي نه وروستو کولی شي، زه د سره ملګری یم. او خبره ورته وکوي او بني اسرائیل د دې د قید نه آزاد کوي. مظلوم خلق دی دا مظلوم د ظالم د پنجې نه خلاصول غواړي، د هغې تذکره کوي. فرعون ته چې راغله خبره ورته وکړه، فرعون خبره بل طرف ته اړوي. خبره فرعون ته کیږي، دی وایي چې دا د خلکو ته مخامخ کم، خلکو له په ډز ورولم، خلک پوه شه او دی پوه شه، د قوم سره بیا نه کیږي، د یو تن او د قوم دشمنی نه کیږي. د یو تن او د قوم څه کې چې د بادشاه او د قوم چې کله دشمنی راشي نو د قوم سره نه کیږي. نو دا خبره غوښته چې د قوم سره په ډز ورولم، لیکن موسی علیه السلام خو ځان له الله ولا پوهه ورکړ وه، بصیرت یې ورکړی و، هغه چې کومه خبره کوي نو وروستو را روانه ده. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري، وی الله کولاو کې مالا زما سینا، ويسر لي امري او آسان کې ماته زما کار، واحلل عقدة من لساني او کولاو کې غټا زما د جبې، یفقهوا قولی دې دپاره چې دا خلک پوه شي زما په خبره. کله یو سړی خبره کوي په ژبه کې تیزی نو هم پې خلک نه پوهېږي، په ژبه کې لوکنتي نو خبره چې کوي نو هغه سړی قید کی مړه سخت دغه دی راغستې خو بل څوک راوغله که نه، قلار شه غلی شه خبره نشي کولی غلی شه که نه، خلک هم خفه کېږي. خبره ډېر سلو سلو کوي، یوه خبره وس کوي یوه خبره پسته کوي، یو منټ وروستو خبره راوباسي خولې نه. بعضې سړی یا خبرې کوي او وقفې بګي کوي، سړی خو زر وایه که نه خبره کوه ته دغه دي کړو. هغه ما تاسو ته یوه اهمه خبره کوله، خو زر وایه که نه یوه اهمه خبره مې کوله نو وایه زر وایه که نه. نو خلک سپیموله ولې راولي. نو دغسې کله کله خبره کیږي، خبره سړی خلک بیا په خبره نه پوهېږي، خبره چې سړی دغسې ډېره رو کوي نو هم هلته کې هغه خلکو نه مخکینۍ خبره یې رشي وي، دا سوې د کمې سره اوس د دې تعلق دی، خبره یې رشي وي. واحلل عقدة من لساني، یا الله کولاو کې غوټه زما د جبې، یفقهوا قولی دې دپاره چې پوه شي دا خلک زما په خبره باندې چې پوهېږي زما په خبره. واجعل لي وزیرا من اهلی، او وګرځې مالا زما بوج اوچتونکی، زما سره ملاتړ، زما سره ملګری من اهلی زما د اهل نه، هارون چې هغه هارون علیه السلام دی، اخي زما ورور دی مشر. اشدد به ازری، مضبوطه کې په هغه باندې زما ملا. واشرکو فی امری، او شریکی کې زما سره زما په دې کار کې، غټ کار دی نو یا الله دې کې ما سره شریک کې. هارون علیہ السلام موسی علیہ السلام غوښتل وای دوه تنه دي، دوه تن غوښتل دي، یو هارون علیہ السلام دی چې موسی علیہ السلام دی غوښتل او د الله نه چې الله دیم زما سره ملګری کی. یو عمر رضی الله تعالی عنہ دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه د الله نه غوښتل یا الله یو پکې مسلمان کی، یا الله دا عمر په ذریعه باندې اللهم اید الاسلام باحد العمرین، یا عمرینو کې یا الله په دې یو تن باندې
دا دین مضبوط کې خلک کمزوري وو، نو داسې یو کلک او زورور سړی په کار دی چې خبره کوي. دغسې جماعت کې هم یو سړی چې هغه زورور سړی، نو هغې د وجې نه بیا خبره وروغه روانه چې زورور سړی پکې نه، نو هر سړی خپله منمانی کوي. بیا څوک یو سوی څوک بل سوی جماعت وران شي. دانګې کله کله داسي بعضې خلک یي هغه د درس به خلاف وي. یو سړی نو کوم چې کلک سړی، غټ سړی، مشر سړی، زورور سړی، هغه د درس موافقي، نو دا یو سړی ځان له ټول خلاف وي، ځان له پکې یو تن قتل غواړي مشر چې هغه د درس سره موافقي، نو درس بیا چلیږي. کله بیا درس نه چلیږي چې کله حالات دغسې رواني، خلک مخالفت کوي. نه نه دا څه شي له موږ ته قرآن وایي، عامیانو ته کله وایي قرآن وایي، کله څه وایي کله څه وایي، نو خبره ورانه شي. اشدد به ازری واشرکه فی امری. نو یو عمر رضی الله تعالی عنہ چې الله رب العزت نه وغوښتو هغه ملګری شو. چې څنګه هغه ملګری شو، هغې نه وروستو چې کله د مانځه ټیم شو، وی مونځ دلته کې کوو. وینا چې کله عمر مسلمان شو، نو د عمر بیا په وټونو کې مونځونه نه کوي، مونځ چې کوو نو بیا یې په ډاګه کوو، بیا به په حرم کې کوو. او چې کله یو आवाज وشو، د الله اکبر आवाज وشو، نو خلق ویزا خبره ورانه شوه. یو تن مسلمان شی دی پکې، په غټو خلکو کې، په زورورو خلکو کې یو تن مسلمان شو. عمر رضی الله تعالی عنہ مسلمان شی دی. واشرکه فی امری، شریک کې زما سره زما په کار کې، کې نسبحک کثیرا دې د پاره چې موږ به تسبیح وایو ستا زیاته. چې کله کسان غني، کله کسان زیات نو کار به ډیر کیږي کنه. ونذکرک کثیرا، او ذکر به کوو ستا ډیر، ذکر به کیږي نو ډیر به کیږي. نو ذکر دې ته وایي چې سړی دین بیانوي، حق بیانوي. د ذکر حلقې چې ویل کېږي، ذکر حلقو کې کېنئ. نو ذکر حلقې نورې نه چلته کې چې دا ذکرونه وکړي، صرف الله الله به یادوي. نه الله الله یادول دا سړی ځان له کولی شي، ګوګټ کې ځان له کېنه یادوه که نه. نه نه ذکر حلقه وایي دې ته چې دې کې به ذکر اذکار یي، دې کې به تذکره یي، تذکیر به یې په دې کې، په دې کې به خلکو ته یاداشي، په دې کې به د الله لویي بیانېږي، دې کې به دین بیانېږي. دغه د ذکر حلقي. کای نسبحک کثیرا ونذکرک کثیرا انک کنت بنا بصیرا، یقینا ته په موږ باندې لیدونکی. قال قد اوتیت سؤلک یا موسی، الله وتوی یقینا درکړی شو تعالی ستا سوال نه اے موسی، تا چې کوم سوال نه کړلی هغه ټول سوال نه تعالی درکړی شو، ټول منظور دي. ولقد مننا علیک مرة اخرى، دا احسانات چې تا باندې کوم وشو، ستا سینه کولا شوه، ستا کار تا ته آسان شو، ستا غوټه د جبې کولا شوه، ستا رور چې دی نو هغه ستا ملګری شو، ستا ملا په هغه باندې مضبوطه شوه، ستا په کار کې هغه شریک شو. د دې نه علاوه نور احسانات. ولقد مننا علیک مرة اخرى، یقینا احسانات کړي موږ په تا باندې بل پیر هم، مخکې پیرې هم. اذ اوحینا الی امک، کله چې الهام وکړو موږ ستا مور ته، یا کله چې ستا د مور په زړه کې موږ خبره واچوله، ما یوها، هغه چې د هغې په زړه کې کوم اچولی کېده، یا الهام ورته وکړو کوم الهام چې هغې ته کېده. القا ورته وایي، الهام ورته وایي. ولې په ښځو کې چېرته پیغمبره نه ده راغلي چې هغې ته وحي کېږي. نه نه، وحي په ګڼ معنو باندې کېږي. دا نه چې هر چا ته چې کوم ځای کې وحي راشي نو هغه وحي مرادي کوم چې د الله طرف نه کېږي، د پیغمبر د ملائکو په ذریعه باندې کېږي، جبرئیل علیه السلام په ذریعه باندې کېږي. کله مخکې صورت کې تیر شي، صورت النحل کې فاوحى ربک الی النحل، د ګبین مچۍ ته الله وحي کړله. وحي نه هلته کې هغې ته وحي نه وایي، هغې ته ښودنه وایي. دارنګه نورو ځایونو کې هم راځي.
نو دلدگی اوحینا الی امک ان اغذفیه فی التابوت، چې کله ته په د باندې ویریږې نو وغورځوه واچوه د لره په تابوت کې، په صندوق کې، فاغذفیه فی الیم، نو وغورځوه دغې صندوق لره په دریاب کې، فلیلقه الیم، نو وبغورځوي دغې صندوق لره دریاب بالساحل په وچه غاړې ته به وغورځوي، یاخذه عدو لی وعدو الله، نو وابخلي د لره دشمن زما او دشمن د دشمن دی، د دشمن به یي، اوس هم دشمن دی، قتل پسې ګرځي، واړه ګوري قتلی، او دشمنی کوي زما سره، مخالفت کوي زما د حکم، ځان ته ګوره ربکم الاعلی وی، عدو لی وعدو الله، دشمن زما او دشمن د دا به دې راواخلي، والقیت علیک محبتا منی، او وغورځاو ما پتا باندې محبت د خپل طرف نه، چا چې موسی علیہ السلام به لیدو جو پزړه کې به مینا محبت و تراته، به سړی اسې ویل دا پلان کې سړی مې اسې خوښ دی ښه، ولې تسنا علی عیني، دې دپاره چې ته ستا پرورش وشي، ستا سرکار وشي هغه څه زما په مخ کې، ستا پرورش وشي زما په مخ کې، اذ تمشي اختک فتقول، کله چې اتلا ستا خور، فتقول ناغي وی هل ادلکم علی ما یکفلو، سورۃ قصص کې یا سبا تذکرہ راضی، دا روانه وا د لری طرف نه لری نه قتل، اذ تمشي اختک فتقول، نوې هل ادلکم علی من یکفلو، آیا اوخه ما تاسو ته هغه څوک چې هغه به د کفالت کوي، د کفالت به کوي. وی موسی علیہ السلام چې کله لاړ د فرعون کور ته ورسید، نو فرعون په کور کې څومره زنانه چې راتلې د هیچا پی نه اغسته، موسی علیہ السلام د چا پی نه قبلول، نو دا خور یې لاړه، نو دا ورته نه وایي چې دا خو زما رور دی، نو څه ورته وایي هلته کې یو کور دی، او هغه کور والا کیدی شي چې هغه د کفالت وکړي او د هغې د پی واخلي. فرجعناک الی امک، نو موږ ته واپس کړې ستا مور ته، کی تقر عینها، دې دپاره چې یخي سترګې د هغې، ولا تحزن، او خفه کېږي نه، غم او حزن پې نه وي. وقتلت نفسا فنجیناک من الغم، بل طرف ته تا داسې وکړه، قتلت نفسا، قتل که تا یو سړی، فنجیناک من الغم، نو موږ تعالی نجات درکړه د غم نه، وفتناک فتونا، موږ ازمیخو کو پتا باندې ازمیختونه، یا احسانات وکړو موږ پتا باندې دا احسانات، ګڼ احسانات تی، هغه دا احسان او مخکې احسان او بل احسان، دا ټول احسانات تی پتا باندې. فلبثت سنین فی اهل مدین، نو پاتې شوې ته په 100 کلونه په مدین والو کې، ثم جئت علی قدر یا موسی، بیا راغلې ته په دې انداز باندې موسی، واستنعتک لنفسی، ما ته غوره کړی چون کړی مې د خپل ځان دپاره، د خپل دین دپاره. اذهب انت واخوک، نه ته لاړ شه او ستا ورور دې لاړ شي، بیا آیاتي زما په آیاتونو باندې، ولا تنیا فی ذکري، او سستی مه کوئ تاسو دواړه زما په ذکر کې، زما ذکر کې سستی مه کوئ، زه کښېنئ سبحان الله سبحان الله الحمدلله حلقې کوئ ځان له کښېنئ، دغې ته ذکر نه وایي، الله د طرف نه ذکر چې ویل کېږي نو هغه ذکر دا دی چې لاړ شه بیان د توحید کا، مسله توحید بیان کا، الله طرف ته خلق راوبله، د حلقې غوړ سړی کولی شي، دا خو سړی ګوړ کې کښېنه دا ما صادر راواچوه، نه ولا تنیا فی ذکری، مطلب دا دی چې لاړ شه نو هلته کې به ذکر کې، اذهبا تاسو دواړه لاړ شئ الی فرعون ته، فرعون ته انه طغی، یقینا هغه سرکشه شوی دی، فقولا له قولا لینا، نو وایئ هغه ته وینا نرمه، فقولا له قولا، نو دواړه ورته وینا کوئ، وینا ورته کوه، غلی مه کښېنه، چې لاړ شي هلته کې غلی وناسې، صحیح شیخ پریده خلپټه بهتري ده، قلار غلی کښېنه، توحید مسله چېته ونه کې، حقه مسله چېته بیان نه کې، داسې نه چې سړی مقام محل به پیژنې، مقام محل پیژندل پکاري، په هغه ځای کې مسله بیانول پکاري، داسې نه چې لاړ شي او هغه ځای کې مسله بیان کې چې
مقام حال نه او سر دی بیا په پلاس کې نیولې را روانې انا فقولا له قولا لینا خبره بکوي خبره کول خو خبره بکې نو نرمه بکې لعله يتذکر کې دې شي چې هغه نصیحت والی پن واخلي او یخشا یا غو یریږي دا الله ولی وی الله ته پته وا چې دا خو غټ کافر دی په کفر مري لیکن چې سړی ته دا وایي چې لاړ شه پسې هغه منی نه خو ته پسې لاړ شه او خبره به وته کې روزانه به پسې ځې پرون ابر مخکې روزو کې ما ویلو سلويخ کاله بازل کلی روزانه د موسی علی السلام ډیوټي داوا تبا التکی هغه ته دعوت ورکاو هغه دلته نور خلق دي دعوتونه به ورکول دا څنګه دی ناس سلويخ کاله هغه دا خبره کړله موږ خو یو ورځ خبرو کو ما ته ویل لږه خبره خلاص شي دا مسله خو ما بیان کړله هاي سلويخ کاله نوح علیہ السلام دے ناغا نہنیم سو کالا قوم ته تبلیغ کړل دلته کې تبلیغ کو یو غشو کو ورپسې بل غشو کو زما کارو کو کشمیر میں فتح کو کې نه وته اوس قول له قولا لینا لعله يتذكر او يخشى نو خبر مختا انجام نه ذکر کې چې تا انجام وشي نه تبم وې اے تلاشا منی ناغا هو تب سے لاشه او تب ته دا आवाज او نصیحت وکې تبلیغ وکې هغه یا لنج ته د پته د چې نه منی او اسلام ایمان نه راوړي نو ولې پسې زم نه بزم کنه هغه ته دا امید مخکې کې دې شي چې ستا خبر او منی کې دې شي چې هغه پن واخلي کې دې شي چې هغه او یریږي قال ان وغدوار وی ربنا اننا نخاف ان يفرط علينا کله خبر یو تن کوي هو دوار پکې شریک دي نو خبر دوار تویل کی د دوړو یو خبره ده ربنا اننا نخاف ای زمنګ رب یقینا منګ یری وا یفرط علینا چاغ بزیاته او کی په منګ باندې او ایتغا یا با هغه سرکشیو کی نو زیاته بو کی منګ باندې مخکې د بیان نه درسه دو سره بدا چلو کی زیاته بو کی حالت کې باندې وار به مې مخکې کی لوړ به مې مخکې را پری دي او ایتغا او یاد آده چی دی بسرکشیو گرستو قال لا تخافا اللہ و توی یری گئی مخا دی زمانی بس کو اللہ رب العزت جو خبره کوله بیا زی لاړ شي پسې دا الله خبره ده ان شاء الله سبا وش قال رب اشرح لي صدري وی موسی علیہ السلام یا اللہ کولاو کې مالا زما سینا ويسر لي امری او آسان کې ما ته زما کار واحلل عقدة من لسانی او کولاو کې غټه زما د جبه يفقهوا قولي د پاره چې پوښي خلق زما په خبره باندې وجعل لي وزيرا من اهلي او ګرځي ما د پاره یو ملاتړ یو بوجو چتون کې من اهلي زما د اهل نه هارون چې هغه هارون عليه السلام دی اخی چې زما ور دی او شدد بي ازري مضبوط کې پاغه باندې زما عمله واشرک فی امری او شریک هغه لره زما سره زما پرې کار کې کین نسبحک کثیرا د لپاره چې تسبیح بیان او ستاډه ونذکرک کثیرا او یادو وتعالى ډیر انک کنت بنا بصیرا یقینا تو یہ په منګ باندې لیدون کې قال قد اوتیت سؤلک یا موسی الله وتو یقینا درکړې شو تعالی ستا سوال نه اے موسی ستا غختل شوی سيزونه تعالی درکړې شو اے موسی ولقد مننا علیک مره اخرى یقینا منګ احسان کړه تا باندې بل پیر اذ اوحینا الی امک کلجه الهام کومنګا القاو کړه منګ سره کې واچول ستا مورتما یو ها چې پزړه کې وته کم اچول کېدا انغز فيه فی التابوت چې وګرځوا دل په یو صندوق کې فغز فيه فی الیم نو وګرځوا هغه صندوق لره په دریاب کې فل یلقه الیم نو او وګرځي دل را دریاب به ساحل په غاړه باندې یاخذه عدو لی وعدو الله نو وابخلی دل را دشمن زما او دشمن ددا والقیت علیک محبتا منی او وګرځوا ما تابانه محبت د خپل طرف نه ولې تسنا علی عینی او دې د پاره چې ستا پرورش شي زما مخ کې استمشي وختو کا فتقول کله چې تلاستا خور فتقول نو وی هل ادلکم اغیته وی آیا اوخه متاستا لا من یکفلو اغه سوچ کی فالت بکی ددو فرجعنا ک الی امک نو منګ واپس لته ستا مورتا کای تقر عینها
دې دپاره چې یخې سترګې د هغې ولا تحزن او خفه کېږي نه وقتلت نفسا فنجیناک من الغم او قتل که تا یو سړی نو نجات درکړه موږ تعالی د غم نه وفتناک فتونا او احسانات وکړو موږ په تا باندې احسانات کول یا ازمیښتونه وکړو موږ په تا باندې ازمیښتونه کول تا باندې موږ حالات راوستو حالات د باندې رالو نو حالات چې کله سړي باندې راشي سړی کلک شي وته ولبثت سنین فی اهل مدین نو پاتې شوې تا وخت تیر کړه کلونه دې تیر کړه په مدین والو کې 100 کاله ثم جئت على قدر یا موسی نو بیا راغلې ته په دې انداز باندې موسی واستنعتک لنفسی اما غوره کړې ته د خپل ځان دپاره اذهب انت واخوک نو ته لاړ شه او ستا ورور دې لاړ شي په آیاتي زما په آیاتونو باندې زما په دې نښو باندې ولا تنیا فی ذکري او سستی مه کوئ زما په ذکر کې اذهبا الی فرعون لاړ شئ دواړه فرعون ته انه طغى یقینا هغه دواړه سرکشه شوي دي فقولا له قولا لینا فقولا له قولا نو وای وتا وینا نرما لعله یتذکر او یخشا شاید چې هغه پن واخلي یا ویریږي قالا نو دې دواړو وی ربنا اننا نخاف ان یفرط علینا یقینا منګه یریږو چې هغه بزیاتې او کې منګ باندې مخکې د بیان نه او ایتغا یا باغ سرکشیو کې رستو د بیان نه الله رب عزت موږ قرآن او سنت باندې عمل کول توفیق راکړي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین ربنا ظلمنا انفسنا ولم تغفر لنا وترحمنا وقنا عذاب النار